ಬಿಸ್ಮಿಲ್ಲಾಹಿ ರಹಮಾನ್ ರಹೀಮ್. ಮುಂಗ ನನ್ನ ಗುರು ಎರೆ ಎರೆ ಮುಂಗ್ ಸರ ಕ್ಷೇ ದೈ ಮುಂಗ್ ಸರ ಯೋ ಸ್ಪೆಷಲ್ ಕೇಸ್ ದೈ ಚುಷಿ ದ ಪೋರ ಚುಕಲೆ ಮುಂಗ್ ಸರ ದಾಸಿ ಕೇಸ್ ರೋಶಿ ಚ ದ ಸೇಮ್ ಟೈಪ್ ಮಲ್ಟಿಪಲ್ ಡೇಟಾ ಮುಂಗ್ ಸರ ಪ ಯೋ ಲೇಬಲ್ ಬಂದೆ ಸ್ಟೋರ್ ಕಿ ದಲ್ ರೋಶಿ ನೋ ಐ ಮುಂಗ್ ಚಷಿ ಪ ತ್ರೂ ಬಂದೆ ಕಡೈಶು ಎರೆ ಪ ತ್ರೂ ಬಂದೆ ಕಡೈಶು ಗುರು ಎರೆ ಮುಂಗ್ ಕ ಉಕ್ ಸೂಪರ್ ಡಿಫಿನಿಷನ್ ಪಾಯಿಂಟ್ ಆಫ್ ವ್ಯೂ ಸರ ಎರೆ ಮುಂಗ್ ಸರ ಕ್ಷೇ ದೈ ದೈ ಯೋ ಡೇಟಾ ಸ್ಟ್ರಕ್ಚರ್ ದೈ ಮತ್ತು ಡೇಟಾ ಲೈ ಯೋ ಸ್ಪೆಸಿಫಿಕ್ ಸ್ಟ್ರಕ್ಚರ್ ವೀರ್ ಕೈ ದಸ್ ಪ ಬನ್ಯೋದ್ ಬಂದಿದೆ ತಮ್ಮ ಸಿ ದಸ್ ತಮ್ಮ ಡೇಟಾ ಸ್ಟ್ರಕ್ಚರ್ ಇವು ದಾ ಮುಂಗ್ ಸರ ಲೀನಿಯರ್ ಅಂಕಿ ದೇಶಿ ಲೀನಿಯರ್ ತಮ್ಮ ಸಿ ಲೀನಿಯರ್ ತಮ್ಮ ಸಿಂಗಲ್ ಡೈಮೆನ್ಷನ್ ಇವು ಸಿಂಗಲ್ ಡೈಮೆನ್ಷನ್ ಅಂಕಿ ದೇಶಿ ಉದಯ ಮುಂಗ್ ಸರ ಚಷೆ ಕಿ ದೇಶಿ ದಯ ಮುಂಗ್ ಸರ ಟೂ ಡೈಮೆನ್ಷನ್ ಅಂಕಿ ದೇಶಿ ಟೂ ಡಿ ಎರೇಮ್ಸ್ ಮುಂಗ್ ಸರ ಕಿ ದೇಶಿ ಉಸ ಎರೆ ತ ಬಜಾತೆ ಖುದ್ ಮನೆ ಸಿ ಇದಗ ತಮ್ಮ ಸಿ ಇದಗ ತಮ್ಮ ಅಸರ್ ಕಿ ದ ಎರೆ ಚ ದಾ ಮುಂಗ್ ಸರ ಚಷೆ ದ ಯೋ ಟೈಪ್ ಆಫ್ ವೇರಿಯೇಬಲ್ ದೈ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಮೊ ಮುಂಗ್ ಜನರಲ್ ಸೈಂಟಿಕ್ಸ್ ಎರೆ ವಲ ಉಕ್ಸು ಎರೆ ಎರೆ ಮುಂಗ್ ಸರ ಜನರಲ್ ಸೈಂಟಿಕ್ಸ್ ಮುಂಗ್ ಸರ ಯೋ ಸ್ಪೆಸಿಫಿಕ್ ಟೈಪ್ ಆಫ್ ಡೇಟಾ ವಿ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಡೇಟಾ ಟೈಪ್ ಅಂಡರ್ ಸ್ಕೂರ್ ಮುಂಗ್ ಸರ ಯೋ ವೇರಿಯೇಬಲ್ ನೇಮ್ ವಿ ಆಗ ಎನಿ ನೇಮ್ ಕಿ ದೇಶಿ ಎನಿ ವೇಲಡ್ ನೇಮ್ ಕಿ ದೇಶಿ ಬೇ ಮುಂಗ್ ಸರ ಚಷೆ ಕಿ ದೇಶಿ ದಾಗ ಚಕೂರ್ ತ ಮುಂಗ್ ಸೆ ಯು ಸಬ್ಸ್ಕ್ರಿಪ್ಟ್ ಇವು ಪದಕ್ ಕಿ ಮುಂಗ್ ಸರ ಚಷೆ ವಿ ಯೋ ವಿಲ್ ಯು ವಿ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಮೊ ಸರ ಟೆನ್ ಶೋಲೋ ನೋ ದಾ ಉಸ್ ಕಮುಂಗ್ ಉಸು ದಾ ಚಷೆ ದಾ ಯೋ ವೇರಿಯೇಬಲ್ ದೇ ಹೋ ಪದಕ್ ವೇರಿಯೇಬಲ್ ಆಫ್ ಆಮ್ ವೇರಿಯೇಬಲ್ ಕಿ ಲಗ್ ಡಿಫ್ರೆನ್ಸ್ ತಾ ದೇ ದಗ ತ ಮುಂಗ್ ಸೆ ಯು ದಗ್ ವೇರಿಯೇಬಲ್ ತ ದಗ ತ ಮುಂಗ್ ಯು ಸಬ್ಸ್ಕ್ರಿಪ್ಟೆಡ್ ವೇರಿಯೇಬಲ್ ಉಸ್ ಕ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಮುಂಗ್ ಉಕುಸು ನಾರ್ಮಲಿ ಕಲಮ್ ಚೆ ತೋ ಸರ ದ ಸೇಮ್ ನೇಚರ್ ಡೇಟಾ ಮಲ್ಟಿಪಲ್ ಟೈಮ್ ರೋ ದ್ರುಮಿ ನೋ ಯಾಗ ಸೇಮ್ ನೇಚರ್ ದ ಪರ ಗೊರ ಮೊ ಮಿಸಾಲ್ ಪ ತೂರ್ ಬಂದ ದಿಲ್ ತ ವಲಿ ಕಲೋ ಇಂಟೀಜರ್ ನಮ್ ಉಸ್ ಮೊ ಸರ ಚಷೆ ದಿ ಮೊ ಸರ ಲೇಟ್ಸ್ ಚೆ ಸುಮ್ರ ನಂಬರ್ಸ್ ಲೇಟ್ಸ್ ಇ ತೋಸು ರಿಸಲ್ಟ್ ತೆ ತೋಸು ಫೈವ್ ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ ನಂಬರ್ಸ್ ದಿಯಾ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ತಿ ಯದ ಮಿಸಾಲ್ ಪ ತೂರ್ ಬಂದ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ತೆ ಮುಂಗ್ ಸರ ಓ ಮುಂಗ್ ಸರ ಕೈ ಓ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ ರಿಕಾರ್ಡ್ ಹೋಗಿಸು ನೋ ಪ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ ರಿಕಾರ್ಡ್ ಕಿ ದ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ನೇಚರ್ ಕ ಮುಂಗ್ ಹೋಗಿಸು ದ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ನೇಚರ್ ಬೇ ತೋ ಸರ ಸೇಮ್ ಯಾ ಬಿ ಇಂಟೀಜರ್ ವಿ ಯಾ ಬಿರ್ ಸರ ಚಷೆ ವಿ ಯಾ ಬಿರ್ ಸರ ಫ್ಲೋಟ್ ವಿ ಉಸ್ ಕತ ಮಲ್ಟಿಪಲ್ ಟೈಪ್ ದ ಯುವ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ ದ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ದ ಮಲ್ಟಿಪಲ್ ದ ಎಂಟಿಟಿ ಯ ಇನ್ಸ್ಟೆನ್ಸ್ ದ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ವಲ ತ ಸ್ಟೋರ್ ಕವಿ ನೋ ಪದ ವೋ ತರಿ ಕೂಶಿ ಮಿಸಾಲ್ ಪ ತೂರ್ ಮಂದ ದಿಲ್ ತ ವಲಿ ಕ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಒನ್ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಟೂ ಅಪ್ ಟು ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಚಷೆ ಎನ್ ಯು ಸುಮ್ರೆ ತ ರಿಕ್ವಾರ್ಡ್ ದ ಯುವ ತರಿಕಾ ದ ಕನ್ವೆನ್ಷನಲ್ ತರಿಕಾ ವ ಉಸ್ ಕಮಂಗ್ ಹೋಗಿಸು ದ ಚಷೆ ದಿ ದೈ ಮೊ ಸರ ಮುಖ್ತಲಿಫ್ ಕಿಸಮ್ ಮೆಮೊರಿ ಲೊಕೇಶನ್ ದಿ ಮೊ ಪಕ್ಷೆ ಒಕ್ಡಲು ಲೇಬಲ್ಸ್ ಒಲಗಲ್ ದ ಮೊ ಸರ ಚಷೆ ಶು ಲೆವೆಲ್ ಒನ್ ಲೇಬಲ್ ಒನ್ ಶೋಲು ದ ಲೇಬಲ್ ಟೂ ಶೋಲೋ ದ ಮೊ ಸರ ಚಷೆ ಶೋಲು ದ ಮೊ ಸರ ಲೇಬಲ್ ಎನ್ ಶೋಲು ಉಸ್ ಕ ಲೇಬಲ್ ಒನ್ ದೇ ಕ ಟೂ ದೇ ಕ ತ್ರೀ ದೇ ದ ದೋ ಟೂಲು ಇ ಮುಂಗ್ ಸರ ಸೇಮ್ ನೇಚರ್ ದೇ ಸಲ ನೇಚರ್ ಇ ಸೇಮ್ ದೇ ಜಕ ಚಿ ದಗ ಡೇಟಾ ಟೈಪ್ ಇ ಮುಂಗ್ ಸರ ಸೇಮ್ ದೇ ಚ ಸೇಮ್ ದೇ ನೋ ದ ಕಲಮ್ ಚಿ ಮುಂಗ್ ಸರ ನಾರ್ಮಲಿ ಪ ಸ್ಟಾಪ್ ಕಿ ಮುಂಗ್ ಸರ ಎರೆ ನವ ಎರೆ ಜರೂರತ್ ಚ ಕಲ ಅಪೇಕ್ಷು ನು ಬೇ ಚಷೆ ಒಕ್ಕಡು ಇವ್ರತ ಇಂಟ್ರೊಡ್ಯೂಸ್ ಇಕಡ ಪಕ್ಕೆ ಏಡ್ ಇಕಡಲ ಚಿ ವೇ ಕತಲ್ ಚಿ ಮುಂಗ್ ಸರ ಮಿಸಾಲ್ ಪ ತೂರ್ ಮಂದಿದ ದೋ ನೇಚರ್ ಸೇಮ್ ದೇ ಉಸ ಕೂಡ್ ಬಾರ್ ಬಾರ್ ಸಲ ರಿಪೀಟ್ ಕಾಮ್ ದ ಪಕೂಡ್ ಕಿ ಪಕೋರ್ ದ ಚಿ ಜಪಕ್ಕೆ ಯೂಸಿಬಿಲಿಟಿ ರೋ ವಲಂ ಕೂಡ್ ರೀಯೂಸಿಬಿಲಿಟಿ ಯೋ ಫೀಚರ್ ದೈ ನು ಕೂಡ್ ರೀಯೂಸಿಬಿಲಿಟಿ ಚೇ ಒಕ್ಕಡಲು ವೇ ವಿಚ್ ದಸಿ ಸ ತರೀಕಾ ಪಕೋರ್ ದ ಚಿ ಕದಾದ ಎಂ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ತೆ ಕದಾದ ಎಂ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ತೆ ಕದಾದ ಎಂ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ತೆ ಯಾ ಮಿಸಾಲ್ ಪ ತೂರ್ ಬಂದ ನಂಬರ್ ದೇ ಯಾ ಎನಿ ಯೋ ವೇರಿಯೇಬಲ್ ನೇಮ್ ದೇ ಹೊ ದೋ ಟೋಲು ನೇಚರ್ ಸೇಮ್ ದೇ ಚೆ ನೇಚರ್ ಸೇಮ್ ದೇ ನು ಪಕೋರ್ ದೇ ಚಿ ದ ಮುಂಗ್ ಉಲಿಕು ಒನ್ ಟೈಮ್ ದ ವೇರಿಯೇಬಲ್ ಒ ದಸ್ ರ ಮುಖ್ ಕಿ ಉರುಸ್ತು ದಸ್ ಎಸ್ ಆಪರೇಷನ್ ಒಕು ಚಿ ಸುಮ್ರ ಮೋತ ರಿಕ್ವೈರ್ಡ್ ವಿ ಪರ್ ಅನ್ ಟೈಮ್ ಜ ಮಮ್ರ ವಿಲಿ ಉಸ ಪಚ್ಚಿ ಕೆ ಪದಕ್ ಕಿ ಸ್ಟೋರ್ ಕಾಲೇಶಮ್ ಉಸ್ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಉಂದಾ ದಿ ಮುಂಗ್ ಸರ ಕನ್ವೆನ್ಷನ್ ಚುಕುಂ ಡಿಕ್ಲರೇಷನ್ ಓ ದ ವೇರಿಯೇಬಲ್ ವಾಲಾ ಚೆ ಕಲ ಎರೆ ಆಗಲ ನ ಪೇರೆ ಕಿ ಚೇ ಓ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಇಂಟೀಜರ್ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಉಸ್ ಕ ತೋ ಸರ ಪ್ರೀ ಡಿಫೈನ್ ವಿಚ್ ಸುಮ್ರ ದ ಇನ್ ಉಸ್ ಮುಂಗ್ ಇನ್ ಚಷೆ ಇನ್ ಎನಿ ನಂಬರ್ ಕೆ ದೇಶಿ ಎನಿ ನಂಬರ್ ಕೆ ದೇಶಿ ನು ದಿಲ್ ತಚ್ಚೆ ವೇರ್ ಕ ಸೈಜ್ ಮಾವೇರ್ ಕವನ ತೋ ಸರ ದ ಎನಿ ನಂಬರ್ ಶುವಲು ಓ ಕಮಿಸಾಲ್ ಪ ತೂರ್ ಮನೆ ಸೈಜ್ ಇರ್ತ ಮೌಲೂಮಿ ಲೆ ಕಮಿಸಾಲ್ ದ ಕಿ ಉಸ್ ಮಾ ಫೈವ್ ವೇರ್ ಕಡೆ ದೈ ನು ತಚ್ಚೆ ಕಡಾಯಿಶಿ ಮಿಸಾಲ್ ಪ ತೂರ್ ಮನೆ ಪ ಡಿಕ್ಲರೇಷನ್ ಕೆ ಪದ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಕಿಯ ಪದ ನಂಬರ್ ಕಿ ದಿಲ್ ತಚ್ಚೆ ವೇರ್ ಕ ವಿಲಿ ವೇರ್ ಕ ಉಸ್ ದ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ದ ಡಿಕ್ಲರೇಷನ್ ಕಿ ದ ವೇರಿಯೇಬಲ್ ತ ದಖ ತಮ್ಮ ಸಿ ದಖ ತಮ್ಮ ಎರೇ ಯು ಯಾವರ್ ತಮ್ಮ ಸಿ ಯಾವರ್ ತಮ್ಮ ಯು ಸಬ್ಸ್ಕ್ರಿಪ್ಟೆಡ್ ಉಸ್ ಚಮೌ ವಿಚ್ ಪದ ಮನೆ ಸ ಫೀಚರ್ಸ್ ಅಪ್ಲೈ ಶುಲ್ ಫೀಚರ್ಸ್ ಚ ಪದ ಕಿ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ದ ಮಲ್ಟಿಪಲ್ ವಿಲ್ ಯು ಸೇವ್ ಕೈ ಪಚಿಶಿ ಕಿ ದ ಮನೆ ಅಸಲ್ ಕಿ ಪ ಮೆಮೊರಿ ಕಿ ಚರಂಗೆ ಡಿಕ್ಲರೇಷನ್ ಮುಂಗ್ ಸರ ಪದ ಡಿಕ್ಲರೇಷನ್ ಕ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಜ ದ ಒಕಸಮ್ ಪದ ಮನೆ ಮೋ ಸರ ಪ ಮೆಮೊರಿ ಕಿ ಚಿಶಿ ಕಿ ದ ಮಿಸಾಲ್ ಪ ತೂರ್ ಮನೆ ಮುಂಗ್ ಸರ ಮೆಮೊರಿ ಯಾವ ತ ಮುಂಗ್ ರೇಮ್ ಯು ರೇಮ್ ದೇ ಪದ ರೇಮ್ ಕಿ ಪ ಮುಖ್ತಲಿಫ್ ಲೊಕೇಶನ್ ಕಿ ರೇಂಡಮ್ಲಿ ಮೋ ಸರ ಕ್ಷೆ ಉಶಿ ಲೇಬ್ಲಿಂಗ್ ಉಶಿ ಒನ್ ಟೂ ದ ಸಿ ಸಿದ್ರುಮ ಪ ಮುಖ್ತಲಿಫ್ ಲೊಕೇಶನ್ ಕಿ ದ ಯೋ ಬಲ್ ಸರ ಕಂಟಿನ್ಯೂಟಿ ಪಕ್ಕೆ ಜರೂರಿ ನ ಮತ್ಲಬ್ ದ ರೇಮ್ ರೇಮ್ ಯ ಇದ ಚ ರೇಂಡಮ್ಲಿ
تاسو سره ویریبل ډیکلیئر شي د یو کار دپاره وغ نه بیا ویلیو پکې واچي یو څه آپریشن د مختلف قسم آپریشن ویلیو اچال ویلیو باندې فار ایگزامپل څه آپریشن کړل ویلیو ریډ کړل دا مختلف آپریشن دي چې د ریم په وجه باندې موږ سره کیږي دا موږ سره کنوینشل داسې کیږي فار ایگزامپل دا ټو شولو دا موږ سره چه شولو ان شو مخکې ورسره مارکس مارک شته اوس که موږ دا وکړو چې موږ سره کوم دا په دغه ډیکلریشن باندې څه کیږي په دغه ډیکلریشن باندې موږ سره فار ایگزامپل داسې وشي دا مثال په تور باندې موږ سره میموري ده په دغه میموري په دغه ریم کې موږ سره داسې فایف لوکیشن مثال په تور باندې کریئټ شي ضروری خبره پکې چې ده چې دغه کې هر لوکیشن ایکسس کېدو لپاره څه اوس په دغه کې مثال په تور باندې دا ویلیو ماته ډایرکټ ایکسسیبل ریکوایرډ دزی ایکسس کام نو نارملی په دغه لیست کې ډایرکټ دغه ویلیو ایکسس کېدو لپاره ای تا پر پروګرامینګ کې چې چې فلیکسیبیلیټی پکې چاله اول خدا چې د سیم لیبل نه لاندې ولاګل فار ایگزامپل دلته مارکس شولو دلته فایف شولو دا هر یو چې کومې ری اولنۍ انډیکس وي نو دا به تاسو سره چې شي نه سټارټ وي دا به سره زیرو نه سټارټ وي لاست انډیکس دا به همیشه په دا به تاسو سره ان ماینس ون ان چې فایف ته دا به تاسو سره فور شي نو دا خو موږ سره اوس مثال په تور باندې ماته دا ریکوایرډ ده نو دا اوس په کوم نل انډیکس باندې دا په موږ سره په سیکنډ انډیکس دا که دا مثال په تور باندې ما ولیکلو چې مارکس ٹو او ما پرنٹ کړل نو دا به ما سره نه دا ویلیو پرنٹ کوي نه به دا ویلیو پرنٹ کوي بلکې دا ویلیو به سره پرنٹ کوي نو ته ډایرکټ څه کړی شي په یوه لوکیشن کې ویلیو اچال ایم شي او ډایرکټ ایکسس کال ایم شي د چشي په تور باندې ایرے خو صرف او صرف لیمیټیشن پکې چې شي دی چې دا داسې نه شي کېدی فار ایگزامپل زه یو فور لوپ واخلم نو په دغه کې به ما سره کنټینیو دا پسې به فار ایگزامپل دا میموري پاپولیټ کیږي یا به دا میموري پاپولیټ کیږي یا به دا میموري واجه څه ده ځکه چې دوه په منځ کې کنټینیو استه دغه سی ټایپ ته موږ سی بل نه مور داخل موږ کنټیجیس میموري لوکیشن کنټیجیس میموري لوکیشن چې شي دی چې یو بل سره نښتي بالکل په یو لاین کې راشي او هوریزنټل لاین کې دی شي ورټیکل لاین کې دی شي مختلف کیسونه دی لینیر ری والا فار ایگزامپل که اوس دا موږ وکړو فار ایگزامپل دلته ما 1 واچاله دلته ما 3 واچاله دلته ما 5 دلته ما 6 دلته ما 2 واچاله نو دا مو سره چې شو لینیر ایریش ولا یو لینیر ډیټا سټراکچر شو په یو قسم په یو لیبل لاندې تاسو سره ملټیپل ویډیو سیو شولې خو نیچر به تاسو سره نه چی څه مطلب نیچر به سیمی فار ایگزامپل که دلته مور ته جوړ کړه دا سې نشي کېدای چې دلته تاسو سره یو ایری جوړ شولې فار ایگزامپل دا مو شي جوړ کړه د مارکس ولا ایری مو جوړ کړه دغه ټایپ څه شي دغه ټایپ مو په ډیکلریشن کې انټیجر ویر کړلو دلته ما 1 ولیکل او دلته ما 1.1 ولیکل او دلته ما 2.2 ولیکل او دلته ما بیا 3 ولیکل کدا ته مثال په تور ته خو بزړه مطمئن کې چې ما په کې څه وکړل ما په کې فلوټینګ پوینټ ویلیو سیو کړل خو کچا ته سره ټایپ انټیجر وی او ته دا ویلیو ته ریډ کې نو تاسو سره به 1 ریډ شي بیا به سره 1 ریډ شي بیا به سره 2 ریډ شي بیا به سره چې شي ریډ شي 3 مطلب نه په دغه کې دا فلیکسیبিলিটি نشته دی چې تاسو سره چې شی وشي په یو ټینګ کې د ډیفرنٹ ټایپ ډیټا انډر سنگل لیبل تاسو سره سٹور کی که فار ایگزامپل دا فلیکسیبিলিটি پکې وای نو موږ سره بیا چې شی ضرورت نو بیا موږ سره سره د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ ضرورت نه وو ځکه چې موږ ته اوندا مسله ده مسله څه مثال په تور بل ایگزامپل بل رقم دغه به خلک کلیئر شي فار ایگزامپل زیرو ریکارډ انټر کام دلته مو 1 انټر کړلو دلته مو علی انټر کړلو دلته مو شی انټر کړو 3.5 می انټر کړلو دلته فار ایگزامپل مو چې لیکلې مو لیکلې مو یو سټوډنټ ایری جوړ کړې اوس ته د سټوډنټ ایری به یو ټایپ وی نارملی کله چې موږ سره بیلټ ان ډیټا ټایپ وي دا به څه شی وي یا به انټیجر وي یا به فلوټ وي یا به کریکټر وي اوس ته دلته زو قسم نو ما خو دا مکس اپ کړه انټیجر مم کړه فلوټ مم کړه کریکټر مم کړه دا پیری کې نه ای پوسیبل تاسو سره به پیری کې څه وي تاسو سره به یو کنټینیو دا اوس کنټینیوس میموري لوکیشن دی خو نیچر چې شه هر لوکیشن تو سره ډیفرنٹ دی دا سره پیری کې نه دی پوسیبل د دغه ډرابیک په وجه باندې مخ کې بیا موږ چیرته لوړ شو موږ لوړ شو موږ یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ لا خو د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ نه مخ کې دا یو ضروری کنسپټ دی چې کوم مثال په تور باندې د سیم دا خو ټیک شو چې مو سره د ملټیپل مو فار ایگزامپل زدا سیم روستو بز تاسو ته کدا ایری کنسپټ تاسو ته نو کلیئر نو مخ کې به بیر ته پاتنه لګي فار ایگزامپل زیر چې کوم مرته وی چې ایری دوا قسمه کې دی شي سنگل ډایمنشن هم کې دی شي ملټی ډایمنشن هم کې دی شي دا اوس مو ملټی ډایمنشن کړلا رومز دی پکې کالم زم پکې دی اوس مثال په تور باندې هر رو تاسو سره یو یونیک ریکارډ فار ایگزامپل اخ کوي ریپرزنٹ کوي دا مو سره چې شولو 3.5 داسې به سره تاسو اوس داسې قسمه فار ایگزامپل موږ سره چې شولو اول خدا چې موږ سره داسې ډیټا ټایپ نشته اوسه پرې چې اخ کې په یو ډیټا ټایپ کې نامه رول نمبر او یا نه سیریل نمبر او دغه مارکس پکې موږ سره چې شي سٹور شي ایره مثال په تور باندې دلته مو چیر کړو مو سره 40 سټوډنټونو مارکس دي اوسې مو سره د سټوډنټ ډیټا ټایپ نشته دی چې نشته دی مطلب دا چې کزه یو ویریبل ما ولیکلو انټیجر سټوډنټ
نو په دغه نوما لیکلو باندې دغه نه سټوډنټ نه جوړیږي. سټوډنټ کې ملټیپل فیچرز دي. لکه ما دلته ولیکل مطلب دا چې دلته کوم دا ټایپ تای دا ټوله بیسک انفارمیشن درکوي، یا انټیجر یا فلوټ په یو ټیم کې، یا تاسو سره څه شی کریکټر، او دا څه شی دا کمبینیشن آف ملټیپل کریکټرز دي. نو مطلب دا چې دا کوم دا موږ سره بلټ ان ډیټا ټایپ تای بلټ ان ډیټا ټایپ په تھرو باندې موږ دا شی نه شو کړای چې نه شو کړای نو دغه لپاره بیا په نیکسټ کې موږ شی وګورو. ایرې باندې خو موږ ملټیپل ډیټا سټور کولای شو دا سیم نیچر والا. خو کته مثال په تور ګوره مونږ چې شي کو په ایره کې د یو سپیسیفیک ټایپ ډیټا سٹور کولای شو. او سټوډنټ مونږ سره چې شي دا یو یوزر ډیفاین ټایپ ته خو فل حل مونږ نه کړای چې نن دې کړای نو ایت مین چې دا به مونږ سره فل حل نه سٹور کیږي. خو په بعد کې به چې کله کلاسز لور شم زه به تاسو ته بیا وخم چې دا ایره د وجه نه څومره فلیکسیبিলিটি ګوره. نارملی که مونږ چې شي وکسو مونږ یو بیلټ ان ډیټا ټایپ وکسو، فار ایگزامپل دلته ما ولي کلو چې انټیجر، او دلته ما ولي کلو زه فار ایگزامپل نمبر نام باندې مو شی جوړ کړه، ایرې مو جوړ کړه، په دغه باندې څه وشول په میموري کې 100 کنټینیوس داسې میموري لوکیشن جوړ شول. فار ایگزامپل د موږ سره 0 دی چې دا کوم لاست دی، دا موږ سره څه شو لیبل په څه لګیدل، لیبل په دا لګیدل او د سائنس څومره 100 دی، دا موږ سره کریئیټ شول. اوس که موږ وګورو په یو سټیټمنټ باندې څومره ریزرویشن وشول، نو دلته به ولي کې 100 ملٹیپلائی بائی دا ٹاپ آرکیٹیکچر ڈیپینڈ کی پبازی کی بٹوئی پبازی کی بچش ہوئی پبازی کی بفوری. فار ایگزامپل کا زیب اخبل سسٹم ہو گرم مولا بفور بائٹ رہا کہی مطلب زیادہ بائٹ تک کنورٹ کام چھ پدغی وہ سٹیٹمنٹ مونی پا میموری کی سمرہ بائٹ میموری ریزر شوالا. نو کمی سوال پا فور کی وی نو دل تا سمرہ ریزر شوالا 400 بائٹ ریزر شوالا. کپا سٹو کی وی پا لور سسٹم کی پا 2 بائٹ کی وی رکی نو سمرہ شوا 200 بائٹ شوالا. فار ایگزامپل ما دلته یو بل ویریبل ډیکلیئر کړل، او بل ویریبل نه ما سره ما ورکړه ما 100 دغه نه ما فار ایگزامپل مارکس ویر کړل دا مې ما سره چې شو 100 شولو. اوس ما یو بل میموري لوکیشن ریزرو کړل په دغه ریم کې، و دغه چې کوم انډیکس نمبر دی بای سیم طریقه باندې ګوره. یو خبره بل ضروری تاسو نه چیرته انټرویو کې کمیشن کې په جاب کې دا پښتنه نه کړای شي چې د ایرې انډیکس باندې یو ریسټریکشن دی. کوم ریسټریکشن دی نو ټینګ کې مونږ کنفیوز شو چې دا څه مطلب دی خبرې نه. ریسټریکشن نه مطلب دا چې ته په ایرې چې کوم دا انډیسیس دی په دغه انډیسیس کې انټیجر ویلیو نه بغیر بل ویلیو نشي اخستای، داسې چیرته نشي کېدای چې ته ولیکې چې 99.99 یا مثال په تور باندې دغه باندې څه ولګې ته یو کریکټر په ولګوې. دا به تاسو سره نیومیریک ویو په نیومیریک بیر سره انټیجر نمبرز وي، لکه چې نمبر خو موږ سره فلوټ هم دی، فلوټ ویلیو تاسو سره انډیکس کې نشي کېدای. نو دا په دغه کې یو ایکسټرا انفارمیشن دی. فار ایگزامپل د مو سره سومره 99 اوس په دغه کې تاسو سره نان فریکشنل ویلیو سٹور کېدای شي. په دا کې مثال په تور باندې فریکشنل ویلیو 100 سٹور کېدای شي. اوس که زه دا میموري پوینټ آف سره وکسم نو فار ایگزامپل مو سره سومره 4 ملټیپلای زکه چې فلوټ له 4 بایټ ورکې نو سومره بایټ وشول 100 بایټ وشول. اوس که مثال په تور باندې زه وکسم په دوه ډیکلریشن باندې مو سره سومره 400 بایټ میموري ریزرو شو پر ایم کې. فار ایگزامپل زه چې کوم زه یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ لسم، فار ایگزامپل مو یو سټوډنټ ډیټا ټایپ جوړ کړی دی. په د سټوډنټ ډیټا ټایپ کې دلته مو سره چې شه انټیجر رول نمبر دی مثال په تور باندې، مو سره فلوټ چې شه کریکټر دی چې د جنډر وخی فلوټ نه کریکټر. فلوټ مارکس دغه نه علاوه فار ایگزامپل 4 دغه نامه فار ایگزامپل 20 کریکټر. اوس دلته وکسا دغه فار ایگزامپل 2 بایټ یا 4 بایټ سپیس ریزرو شولو. دغه چې وشولو دغه میلاو شولو 1 بایټ، دغه څومره میلاو شو دغه 4 بایټ میلاو شولو، دغه څومره میلاو شو دغه 20 ملټیپلای بای 1 نو دغه 20 بایټ سپیس میلاو شو. دا چې کله زه چې وکم مو فار ایگزامپل ولي کلو سټوډنټ او بیا مور سره ډیکلریشن وکړو اس ټی ډی. دا اس ټی ډی مو سره چې شه دی د سټوډنټ یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ یو ویریبل دی. اوس په دغه ویریبل کې تاسو سره څومره ریزرویشن وشول، ریزرویشن به چې په بیس باندې کېږي د دغه په بیس باندې. فار ایگزامپل موږ د 2 اخلو نو 2 3 او دا چې شو 7 شول او دا څومره تاسو سره ملاو شول فار ایگزامپل 27 بایټ سپیس ریزرو شول. اوس دا سټیټمنټ صرف یو ځای کې ته چینج کی مثال په تور باندې مو چې ولیکلو مو سټوډنټ ولیکلو دلته ما 100 ولیکلو نو مو سره اوس 100 دا ملټیپل ډیټا ټایپ په دغه یو سټیټمنټ باندې په میموري کې جوړ شول. چې جوړ شول سایز بورډ ته څومره ملو شوې 27 ملټیپلای بای 100 دغه به ملوي 2700 بایټ سپیس بورډ ته په میموري کې ریزرو شوې. اوس دا څومره سم چې ویل دا پروګرامینګ کې تاسو ته کلیئر شي. بهر حال دا پکې هغه تھیوریټیکل بیک گراوند وو
دا کوم چې دا اگزامپل درته ما ولیکلو دا که تاسو په اوس نو پوه شوي کنفیوز شوي په کې هم فیل حالې پرې یو ځکه چې دغه نه بعد چې کوم د منډې نه مونږ کوم کلاس سٹارټ کوو په اخ کې به هم دا په کلاسو په آبجیکټو دا مختلف قسم چې کوم ډیټا ټایپ دي دا به مونږ په کلاسو په آبجیکټ کې وکوسو نو فی الحال دا ده څه شي د ایرے لږه مطلب مدا چې که مونږ نارمل ایرے لرو شو نو په نارمل ایرے کې ته ملټیپل ډیټا ټایپ په سیم لائن کې یا په سیم ایرے کې نشي سٹور کولی دا اوس ټایپ ډیفرنٹ دي دا په ریسټرکشن دی دا یې دغه کمزورتیا ده یا مونږ لیمیټیشن یا ڈرابیک ویلی شو اوس دا لیمیټیشن ڈرابیک بیا په چشي باندې ختم شو دا په یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ باندې ختم شولو ګوره مونږ سره چې کومه ڈرابیک د نارمل ویریبل وو چې ملټیپل ویلیو پکې نه شوی په پور سٹور کېده آی په چشي ختم کړی آی په ایرے باندې ختم کړی بیا ملټیپل ویلیو که د ډیفرنٹ نیچر ولی دا پرابلم مونږ سره په چشي باندې ختم شي بیا مونږ سره په یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ چې پخ کې یونین پخ کې سټرکچر او پخ کې کوم چې بیخي ایڈوانس دی چې کلاس آبجیکټ ورته یو دغه په ترو باندې مونږ سره وشي که د هغه مخ کړي تصویر شي ته خلو ټیک تو کنی دا بورډ صفا کو چې کار مخ کې وکړو سی لینگویج کې تاسو ته کوم ځای پرې پکې کار شوی وو یا په فنډامنټل آف پروګرامینګ کې اخیری څه ورته شوی وو سټرکچر ورته شوی وو پکې زه اوس په پوه شو انشاءالله چې ورنه کاری خو بسم الله الرحمن الرحیم مونږ څه شی کو فار اگزامپل دلته یو میننګ فل نامه ولا ورکالی شو خو ما چونکې ایرے کړی دی نو دغه وجه نه ما دلته څه شی لیکلی ایرے ایرے ته مونږ څه یو دغه ته مونږ یو سبسکرپټډ ویریبل سبسکرپټډ ویریبل د څه شي په بیز باندې د دوو بریکټو چې د کوم د مونږ سره د سمال بریکټ دی د سمال بریکټ په بیز دغه اصل کې د دواړه سټارټنګ او کلوزنګ یا سټارټنګ بریس او کلوزنګ بریس ای دغه په وجه باندې دغه ته سبسکرپټ یي نننه چې کومه ویلیو پکې دغه نننه ویلیو ته مونږ یو دغه ته مونږ فار اگزامپل انډکس یو دغه انډکس په بیس باندې به مونږ سره مختلف قسم سایزز اسائن کیږي چې شته دغه ایرے ته فار اگزامپل دلته مونږ چې وکړلو یو ډیکلریشن هم وکړلو دا مونږ سره ویریبل ډیکلریشن دی اوس که مونږ دغه ډیکلریشن کې وکړو فار اگزامپل په دغه باندې څه وشولو په دغه ولنی لاین باندې په دغه باندې مونږ سره په میموري کې دوه قسمه ریزرویشن وشول یو لیبل په آی ولګېدو نارمل د انټیجر ټایپ والا بل مونږ لیبل چې شی ولګېدو هغه مونږ ایرے ولګېدو ور سره دا سبسکرپټ ولګېدو مطلب دا چې دا کنټینیوس یا کنټیجیس میموري لوکیشن او څومره سپیسز تاسو سره انټیجر ټایپ ولا ریزرو شول مونږ سره ریزرویشن وشول مونږ سره فار اگزامپل داسې 5 لوکیشن ریزرو شول په دغه مونږ لیبل چې ولګېدو په دغه مونږ لیبل ای ولګېدو په سبسکرپټ کې څومره ویلیو 5 تی انډیکس ته 0 نه واخلا تر د 4 پورې فار اگزامپل دا 2 شو دا 3 شول داسې مونږ سره ریزرویشن وشو داسې یو بل ریزرویشن وشو په باندې لیبل اوس په دغه کې صرف او صرف ته کوم ټایپ انټیجر ټایپ ډیټا سٹور کولی شي په دغه کې کوم ټایپ ډیټا سٹور کولی شي انټیجر دغه ته څومره بایټ میلاو شو 2 بایټ یا 4 بایټ دغه ته څومره میلاو شو 2 ملټیپلای بای 5 یا 4 ملټیپلای بای 5 ځکه چې په بازي سیستم کې 2 بایټ ورکوي په بازي سیستم کې 4 بایټ ورکوي چې ار څومره ورکوي فار اگزامپل 2 ورکوي دلته 10 بایټ ریزرو شو که 4 ورکوي دلته څومره بایټ ریزرو شو 20 بایټ ریزرو شولو په دغه کې اوس په کنټینیوس په تاسو سره چې کېږي میموري مار ته ویلی چې تاسو دا اوس هر لوکیشن د انډیکس په ترو باندې اخکاله شو ایکسس کاله شو فار اگزامپل دلته مونږ چې وکړو تاسو که سټیټیکلی وغواړم د انیشلایز کاله شو که ډاینامیکلی وغواړو ډاینامیکلی مې انیشلایز کاله شو فار اگزامپل د ایرے ز ډاینامیکلی انیشلایز کام اوس یو ایرے ډاینامیکلی مونږ په لوپ په ترو باندې مکسس کاله شو او په بار بار په ملټیپل دا که اوس وکړو چې سیم کار ما وکړو ملټیپل ټایم نو دا په نیکس کېرته هم دا په لوپ باندې او خونچ په لوپ باندې د سرنګې په یو لاین سټیټمنټ باندې دا لیکل شي خو بهرحال اولنی مونږ ګورو چې دا کې مونږ دلته تیوریټیکلی ډایګرامیټیکلی یو وي چې څه شی هر انډیکس مونږ سره په یو نمبر باندې اولنی به د 0 نه وي او لاسټ به د 0 نه د سایز نه به یو کم وي نو مونږ سره سایز 5 ته نو لاسټ انډیکس 4 شولو فرست انډیکس 0 شولو نو په فرست انډیکس په دغه ایرے هغه مونږ سره په میموري کې یو لوکیشن دی چې لیبل په ایرے لګېدلی ده یغ لان دی انډیکس څه شی دی دغه انډیکس مونږ سره 0 دی یا که مثال په تور باندې نور په ډیټیل کې څو دوزه کې څه شی وشي ملټیپل تاسو سره دغسې لیبل جوړ شي
او هر لیبل کې چې وشي خواسانتیا لپاره مونږ چې کو مونږ سنگل لیبل او دلته دا ډیکلریشن ک تاسو ته کې څه کنفیوژن وي او دا سه وګڼو چې دا تاسو سره پیری کې چې شوی دا سه ملټیپل هر ځای کې ایری او سره انډیس لګیدل وي اوس مونږ چې شی وکړلو زه غواړم چې په دغ کې ویلیو واچم په دغ کې واچم په دغ کې واچم په دغ کې واچم نو په دغ کې به ویلیو الته چل شي په میموري کې قلم چې ته ویلیو واچوي نو ته به میموري کې وی ته به ایکسس کې نو دلته مونږ چې شی وکړو د سی ان په ترو باندې انپوټ نه مونږ ډیټا واخستاو په دغ انزرشن اپریټر باندې مونږ شی کړل انزر ټ په یو میموري لوکیشن کې چې په باندې مونږ لیبل لګاله ایری او اغ انډیس چې اغ انډیس 0 نه په 0 انډیکس باندې واچاله دا سه مونږ په سین باندې یو بل ایری په یو بل انډیس څنګه باندې انډیکس چې لګیدلې 1 لګیدلې په کې ویلی واچاله 5 ټایم د مونږ د سټېټمنټ شی کړلو ایگزیکیوټ کړلو اوس فار ایگزامپل دلته مو پرنټ ټایم باندې سی ویلی واچاله فار ایگزامپل دلته مو 5 واچاله دلته مو 6 واچاله 7 3 او 2 دا مختلف قسم ویلی مو انټیجر ټایپ ولا واچاله بکی اوس د غوړم چې زه وکسم چې آیا رختیا به دا مختلف انډیسز باندې دا ویلی ستور شوی کنه نو موږ دا هر انډیس نه پس یو سټېټمنټ باندې ګورو د زیرو انډیکس باندې ګورو چې فار ایگزامپل دا 5 موږ ورکړی چې 5 ستور دی کنه ستور په پرنټ سټېټمنټ باندې موږ وکتل چې آیا دا ایری ډاینامیکلی چې کومي ویلیو موږ ورکړو د اختیار په دغه انډیس باندې ستور شوی کنه نه ستور شوی نو دلته به چې کمپایل به کو ایگزیکیوټ به کو نه بعد به بیا تاسو ته پته ولګي فار ایگزامپل کمپایل مکړلو رن مکړلو چرن مکړو فار ایگزامپل مو 5 ورکړو 6 مو ورکړو 7 مو ورکړو 3 مو ورکړو 1 مو ورکړو دا اوس مو سره په پیلا په 0 انډیکس 5 شو په فرست انډیکس 6 شو او په لاست انډیکس 1 شو لا انټر مو والو نو انټر نه بعد ګوره تاسو سره چیو شو مو سی اوټ سټېټمنټ سره شې لیکلې که دلته تاسو وکوسو په سی اوټ سټېټمنټ کې مو لیکلي چې په 0 انډیکس کومه ویلیو پرته عامه ته پرنټ کا نو په 0 انډیکس د 5 مونږ الډي ورکړی یو ټمین چې دا په 0 انډیکس تور شوی دا سه په سیده نور چې څومره ویلیو نه مونږ سره شي دا مونږ د ایری ډاینامیکلی انیشلایزیشن وکړلو او مونږ د هغه ایری نه چې کوم ځای کوم لوکیشن مونږ پاپولیټ کړی ډاینامیکلی یوزینګ سی ان یغه نه مونږ ویلیو ریډ کړل ایگزیکټ او مغه لوکیشن نه د مغه انډیکس نه او مغه لیبل باندې ویلیو چې شول ایکسس شول ایټ مین چې دا مونږ سره کنټینیوس میموري لوکیشن دی په دغه کې اوس بیا دمره پاتې تاسو ته نه لګی چې کنټینیوس دی کنه نه چې دا ځکه په لوپ باندې وکم بیا برته نورم کلیئر شي ځکه لوپ کې خو جمپینګ نه کیږي یو سپیسیفک سټېټمنټ یو پیټرن فالو کیږي انکریمنټیشن یا ډیکریمنټیشن په ترو باندې فار ایگزامپل اوندا سیم پروګرام دلته چې وکړلو مو 5 میموري لوکیشن اوندا پروګرام دی اوس د ډاینامیکلی اوندا پاپولیشن کم خو یوزینګ چې دا ملټیپل سی ان سټېټمنټ مو چې کړلو ون ټایم لرا واستو فار لوپ مو یوز کړلو په فار کې مو 0 نه سٹارټ کو چلا چې ولنه انډیکس مو سره 0 وي دلته مو لیس دین 5 کړلو چلا چې لاس انډیکس په دغه نه یو کم وي 5 مو چې سایز ور کړلو او په هر ایټریشن کې مو پلس پلس کو ځکه چې پیلا ویلی چې په پیلا باندې پرنټ شي دویمه په کور د چې په نیکس باندې پرنټ شي دریمه په کور د چې په نیکس دا هغه پرې کومه پرې تاسو سره کنډیشن نه فولفیل شوی یو خبره ده خبره ځکه چې دلته اصل کې ګوره زه به فار ایگزامپل دلته مو شي کړلو دا مو آی پلس پلس کړلو اوس چې کله هم دا کار کېږي د کنډیشن چیک د دغه کار نه بعد ریورس روشي بیا دغه نه بعد خو ته څه شی نه کوي فار ایگزامپل اوس مو دا سټېټمنټ د څه شي لپاره لګالی دا مو دغه لپاره لګالی زه غواړم چې په هر ایټریشن کې مو سره د سی د آی ویلیو انکریمنټ شي اوس که مخکې د وکړو که وروسته د وکړو انکریمنټ شو دا سټېټمنټ خو ایگزیکیوټ کېږي یغ نه بعد د کنډیشن ټیسټینګ کېږي کنډیشن ویلیو خو تاسو سره ګوره دغه نه که مخکې ولګې که وروسته ولګې د آی ویلیو دغه نه بعد بیا موږ سره چکیږي په نیو بل سټېټمنټ کې نو چې په بل سټېټمنټ کې د خو سټېټ چینج کړی خپل چې چینج کړی راشي نو تاسو سره بیا موږ یو قسم کار وشي فار ایگزامپل دا په فور لوپ باندې زه پاپولیټ کوم او بیا مو چې وکړلو په فور لوپ باندې کدای مو سره کنټینیوس میموري لوکیشن نه وای نه به په فور لوپ باندې پاپولیټ کېدای نه به تریټ کېدای نو دا ایټ مین چې دا سره تړل شوی کنټینیوس دی کدا رینډملی په ډیفرنٹ لوکیشن کې وای نو هر یو به خپل تاسو سره انډیس نمبر وای فار ایگزامپل دا مو کمپایل کړلو کمپایلیشن نه بعد چې کړلو رن مکړلو مون غوړی چې 5 ویلیو انټر کا فار ایگزامپل مون 9 انټر کړو 4 می انټر کړلو 3 می انټر کړو زپ کې خپل لوجیک استعمالام 3.3 انټر کم چې چې کی دای سٹور کوي کنه سٹور کوي انټر مکړلو فار ایگزامپل اوس دلته وکسا مونږ د 3.3 نه باندې چې وګړو ډایرکټ لاست ویلیو 0 وخت ته چې دلته دغه لوجیک چینج شولو انټیجر کې مونږ غلطه ویلیو ورکړل چې ویلنګړل او موزه باندې سٹاپ کړلو البته چې کوم ویلیو مونږ سره په کوم لوکې او بل کې تاسو مونږ وکسو د 3 نه باندې چې کړه دا پوینټ چې کوم دی آی ډیسکارډ کړه دا سٹور کړه هم نه دی اټ مین چې مونږ په ایری کې دا ریسټریکټډ یو چې په ایری کې ملټیپل ډیټا د سیم نیچر سٹور کاله شو خو د ډیفرنٹ نیچر ډیټا نشو سٹور کاله دا یو لیمیټیشن شولو د چشي دی ایری
For example, those were the same value will come, the integer type will come. For example, 1 may work, 6 may work, randomly, so value will come, 7 may work. Uma the loop through one mod check to populate crop root loop through one mod read crop display man map screen one check lo print lo no using loop it means the mung sara your continuous memory location the laga mung sara diagrammatically show kada hai. For example idana baat ka mung wo kusu. For example ta chhe kada shi pa da loop ke na pa da array ke operation an kada shi us mung che ko. For example dil ta mo your three variable declare kadal awala nay mod che ko mo 5 uma same chukum ki se mung kadal mod che ko your 5 memory location mod che kadal create kadal size mo wala 5 vir ko jo ta le m shi mo your sum type variable jo ko zogonam che pa da array ke chukum videos enter kam che da sara tole sum up kam de array na ze bi che kam wo ka san ju sumra da sum ro drumi wo ai mung sara ga loop counter variable de kadil te ne declare ka dil ta or sara I int wali ko integer یو خبره مثال په تور باندې دلته آی ان ټی ولي کلو نو دوزه کې کدا ونه لیکنس پروانه کې ځنې خلک دا کې کنفیوز شي چې آی دلته چی لري کله دا موږ سره لوپ کاونټر ویریبل دا لوپ ته د خپل بیس باندې موږ سره ایټریشن کیږي نو دا دوزه کې تاسو په فار لوپ کې د ننم ډیکلریشن کړای شو او په دغه سټیټمنټ کې دوزه کې کړای شو مطلب مدا چې په دغه پروګرام کې چې په کوم ځای کې یو ویریبل ته یوز کې اب تاسو سره ډیکلری بغیر د ډیکلریشن نه یو ویریبل نشي یوز کولای مطلب دا چې تاسو سره په میموري کې چې په یو ځای لیبل نه لګیدل او ته غونه ورته کې او ایکسس کې نو هغه ځای به وینه. فور ایگزامپل یو نامه واخلې او دلته نشته نو هیڅ پیم نه پیژني او چې یو ځای ایکسس کېږي نو څوک خو به وایي دا په دغه ځای کې ده. نو دا اصل کې موږ سره فزیکل میموري لوکیشن یو دغه وجه نه اوس موږ څه شی کوو موږ د درې قسمه شیونه ورسره اکسټرا کو یو سم مو د زیرو نه سټارټ کوو انټیجر ټایپ ځکه چې انټیجر ویلیو ده نو دغه سم به موږ سره شی راځي انټیجر راځي ورسره ورسره مو چې وکړو ایوریج مې ډیکلیئر ان کړو او موږ شی کړلو انیشلایز مم کړلو نو ډیکلریشن څلا ز نه صرف د سم معلومات بلکې چې د کومي ویډیو ویر کند د ایوریج معلومات شی ایوریج سره انګر کلکولیټ کیږي د فار لوپ په ترو باندې مو چې کړلا په دغه ایری کې په ساين ان فنکشن په ساين ان په ترو باندې مو چې وکړلا په هر انډیکس باندې ویډیو مو چې کړلا مو په کې ان هیر ټو ان اکړه پاپولیټ مکړلا یا مې انیشلایز مکړلو ډاینامیکلی بیا موږ چې وکړلو سم کې موږ سره الریډي ویلیو شته سم کې چې زیرو او په دغه اولنی چې په دغه کومه اټریشن دی په دغه ایری په زیرو انډیکس کې به یو ویلیو راغلی نو ما سم سره پلس کړه او په سم ویریبل کې ما واچله. فور ایگزامپل ما 5 ورکړه ای سم سره ما پلس کړه سم کې چې زیرو دی نو دغه ما 5 راشي په سم کې به دا سکور شي په نیکس اټریشن کې ما 6 ورکړه 6 په سم کې چې 5 ته دغه سره به زړی ویلیو سره بنوي هر اټریشن کې به پیره کې ویلیو نوی انټر کې او ما نوی ویلیو بور سره چې کیږي دا پریویس د سم دی ویلیو سره بیٹ کیږي نو دا نه به موږ سره د ټول چې سمره ایری د ایری سم را ووزی چې ایری سم را ووته اوس فور ایگزامپل دلته زناوشم ایوریج موږ سره معلوم موږ ته پته چې ایوریج فارمولا ټوټل ویلیو ډیوایډ بای نمبر اف ویلیو نمبر اف ویلیو موږ سره 5 دی ټوټل په سم کې موږ را وستلې دی دغه نه به ایوریج روشي نو دغه به تر باندې ته چیک راشي د دغه ایری سمم پرین کاله شي ور سره ایوریج هم پرین کاله شي او الریډي ټول ایری موږ په تیر پروګرام کې وکړه ته ټول ایری او غوړي ټول ایری هم ته چیک راشي تی کړای شي پرین کاله شي. فور ایگزامپل دلته مو چیک کړلو مو فور ایگزامپل 3 ور کړلو یا به زاوس خو مو ور کړو وړو کې دراوشي حاصل کې مو غټه ویلیو ور کاله اوس د سم د دغه ټولو ویلیو سم چې راغی دا 27 راغلو. فور ایگزامپل دغه ایوریج شی راغلو ایوریج 5 مطلب دا کې څه ویلیو غټی دي څه پکې وړی دي خو دغه ټولو ایوریج شی دی ایوریج موږ سره 5 نارملی موږ کلم چې د یو سټوډنټ مارکس کلکولیټ کوو په سیم طریقه کې. فور ایگزامپل زه مارکس په دا باندې کلکولیټ کوم ما انټر کړلو فور ایگزامپل 88 مارکس دي 67 دي فور ایگزامپل 90 دي بیا 58 داسې فار ایگزامپل 88 دا اوس رینډم ځنې کې زیاتې شوې ځنې کې کمې شوې ټوټل مارکس یې څومره راغلل ټوټل یې دمره راغلل ایوریج یې څومره ایوریج 79 نارملی موږ چې کلم ریئل ورلډ پروګرامینګ کو نو ریئل ورلډ پروګرامینګ کې داسې قسمه موږ سره کوډ ریکوایرډ شي نو هغه لاجیک یې موږ سره داسې جوړیږي. فار ایگزامپل دغه نه بعد که زه نیکسټ ایگزامپل نه لاړ شم په نیکسټ ایگزام کې څه موږ کړی دی که ته وغواړې چې ته څه وکړې یو 5 ویلیو یو لینیر ایریا په دغه لینیر ایری کې مو پرن ټایم باندې ویلیو واچلې دا مختلف ویلیوز دي اوس د غوړم چې په دغه ایری کې مو سره ټولو نه هایست ویلیو یا ټولو نه سمالیست ویلیو کومه ده په دغه لینیر ایری کې زه دا کلکولیټ کوم نو دغه پر دا پروګرام دی. فور ایگزامپل دا پروګرام بیرته رن کوم او لغنه بعد بیرته شی کوم ایکسپلین کوم رن مکړلو 8 مو ویر کړلو فور ایگزامپل 5 مو ویر کړلو 9 مو ویر کړلو 10 مو ویر کړلو او بیا مې چې وکړو فور ایگزامپل 18 مو ور کړلو یا 18 نه مو 1 ور کړلو دا لاست کوم ویلیو موږ سره دا ایری کې لاست سیکنډ دا موږ سره هایست ویلیو ګورو چې شي کی
دای چې وکړه میکزیمم ویلیو په دغه ایرې کې لینر چې په کوم ارنجمنت کې مته ورکې پیلا ورستو مانس کې په کوم لوکیشن باندې تاسو سره بچی شي کې میکزیمم ویلیو په دغه لینر ایرې کې دغه مطلب دا شو چې په یو لینر پروګرام تاسو لږ ممکن دي چې چیرته لپاره په فاینل شته اوس میکزیم دی لپاره راغلی وي چې یو لینر ایرې کریئیټ کړه انټیجر ټایم په پخ کې میکزیمم نمبر فکلکولیټ کړه یا فاینډ اوټ کړه په یو لینر ایرې کې میکزیمم نمبر هم کېدای شي مینیمم نمبر هم کېدای شي نورم پاسیبلټی شته فار ایگزامپل دلته ما څه وکړو مو درې ویریبل ډیکلریشن وکړلو یو ایرې لپاره یو دغه میکزیمم ویلیو لپاره یو د لوپ کاونټر ویریبل دا ما څه وکړو مو ډاینامیکلی دغه پنځه ویلیو واچلې په دغه ایرې کې په هر انډیکس باندې بیا چې ما سره کوم فار ایگزامپل اولنې ویلیو چې کومه د ایرې کې ده دا ما واچله په میکزیمم کې ما کنسیډر کړه چې دا پیله ویلیو میکزیمم ده اوس دا پرماننت نه لاندې به کمپیریزن کیږي کې دغه غټه راسي دا به سویپ کیږي دا به هغه ځای ته سي دغه به میکزیمم ویلیو به راسي اوس په ایرې کې چې زه وغواړم چې زه دا ویلیو چې شي کوم کمپیر کوم په خپل منځ کې نو دغه لپاره ما څه یوز کړو زه به ایکسس کوم د ټول میموري لوکیشن د هر انډیکس به ایکسس کوم دغه لپاره فور لوپ ما استعمال کړلو په فور لوپ کې دلته مو یو کنډیشن ولاګالو مطلب دا چې کدا کنډیشن ټرو وي نو دا سټیټمنټ ایگزیکیوټ کا کني لوپ کاونټر ویریبل بیا انکریمنٹ کا او بیا دا کوډ ایگزیکیوټ کا فار ایگزامپل مو سره چې شي په مکس کې مو سره د انډیکس اولنې ویلیو دا چې کومه مو سره زیرو ده دلته مونږ چې ور کړه دلته مونږ زیرو ور کړه فار ایگزامپل کا دغه ځنه ته دا 1 وکي نو دا سیم ټیک ته چې دا مونږ سره اولنې ویلیو چې په فرست انډیکس باندې فار ایگزامپل دا چې زیرو مونږ سره وي او په سیکنډ انډیکس چې مونږ سره انډیکس ویلیو 1 دا کدا دواړو کې مثال په تور باندې دا زیرو انډیکس ویلیو ګریټر وي د چې شینه دا فرست انډیکس نه دا 1 انډیکس نه نو چې شو کدا غا سټیټمنټ ایگزیکیوټ کا دغه فرست انډیکس ویلیو میکزیمم ته واچو او کدا غلط و نو سټیټمنټ انکریمنٹیشن وکړه نیکسټ ټایم ایگزیکیوټ کا نو داسې به تاسو سره هغه پریکي کې کومه پرې د لوپ کاونټر ویریبل سره چې وي کا فار ایگزامپل په کوم لوکیشن کې د سټیټمنټ ټرو شو نو میکزیمم کې بوما ویلیو واچي او په لاس کې مونږ چې وکړو ما میکزیمم ویلیو مونږ چې کړل پرنټ کړل بیا به کمپایل کو فار ایگزامپل مو رن کړلو پرن کې مو 9 ویر کړل 8 مو ویر کړل فار ایگزامپل 6 مو ویر کړل 5 مو ویر کړل او په لاس کې چې ویر کوم مو 10 ویر کړل انټر مکړل نو دا ټول آئیٹریشن کې په لاسٹ سٹیٹمنٹ کې کنڈیشن ٹرو شو نو دلته په پلاس ګوره فار ایگزامپل دا اولنی چې کوم سٹیٹمنٹ دا ټول غلط دی ځکه چې په میکزیمم کې مو شی ور کړی 10 ور کړی 10 از لیس دین 9 غلط دی دا 10 از میکزیمم از لیس دین دغه موږ سره لیس دی غلط شو لو کنه ګوره 10 خو گریټر دین 9 دی او دلته مو کنڈیشن شی ور کړی چې 10 از لیس دین 9 کنڈیشن فالس شو دا سٹیٹمنٹ باندې ایگزیکیوټ کیږي بیا موږ سره چې 10 از لیس دین 8 10 از لیس دین 6 10 از لیس دین 5 او په لاس کې چې شي 10 از لیس دین 10 په لاس کې دلته کوم مثال په تور باندې ته چې ولې کې ایکو نمبر کې ولې کې دا کې او کدا سه دوړه قسمه بم ای تاسو سره چې روسي اوس الریډي موږ چې کړه دا کومه دا ویلیو چې دا چې په کوم انډیکس باندې میکزیمم ویلیو دا میکزیمم ویلیو موږ په دغه کې اچاله دا فار ایگزامپل دا مو کمپایل کړلو نو چې په کوم لوکیشن باندې می تاسو سره دا کنډیشن ټرو کیږي تو سره بده وزه کی ویلیو چل شي فار ایگزامپل 1 6 3 5 8 مختلف یا 8 نه دا فار ایگزامپل 2 کو انټر مکړلو تو سره به چې کومه میکزیمم ویلیو مونږ الریډي په سیکنډ لوکیشن باندې میکزیمم ویلیو مطلب دا چې دغه کې دمر سره خاص لوجیک نشته خو صرف تاسو په لوپ پاپولیشن او په یو لینیر ایرې کې به تر میکزیمم یا مینیمم ویلیو څنګه کلکولیټ کې په دغه لوجیک باندې ځان پوي کو نارملی مونږ سره په کې ریلیشنل اپریټر یوز شو وای ریلیشنل اپریټر مونږ سره چې راځي یا به ټرو یا به فالز ک ټرو شولو اده نه چې کوم لاندې بلاک اف کوډ دا به ایگزیکیوټ شي ک فالز شولو دا به تاسو سره نه ایگزیکیوټ کیږي نو دا خو ټول کنډیشن خو نشي ټرو کېدای خو په ټولو کې به یو کنډیشن ټرو شي نو چې کوم کنډیشن ټرو شو دا لاندې چې کوم دا یو سټیټمنټ پسې دی دا سټیټمنټ به ایگزیکیوټ شي اور نه دا به تاسو سره چې اګنور کیږي او چې کله هم دا ایگزیکیوټ شو ممکن ده چې په فرست انډیکس ویلیو تاسو سره ټول نه غټه شي چې غټه شي نو بیا به دا سټیټمنټ یوم نه ایگزیکیوټ کیږي مونږ الریډي اولنې ویلیو چې خستې ده کوم مثال په تور ورز تاسو ته دا کوم چې مونږ پروګرام لیکل کې اون دغه لوجیک ما ویل ویر کړل ما 10 ویر کړل 9 مو ویر کړل 8 مو ویر کړل 7 مو ویر کړل 6 مو ویر کړل اوس په دغه کې اولنې ویلیو کیپیټل دا ګوره دلته د پروګرام د لوجیک مطابق مونږ چې وکړو په میکزیمم کې مونږ دا اولنې ویلیو واچل په انډیکس 0 باندې لاندې بوز د نورو سره به کمپیریزن وکي که په کوم ځای کې کنډیشن ټرو شو میکزیمم ویلی به بیا په دغه کې میکزیمم آی ساين کې که کنډیشن ټرو نشو اوندا میکزیمم به سره اوندا کار وکړلو نو دا موږ سره مختلف قسم اوندا سیم پروګرام فار ایگزامپل صرف د اپریټر په چینج کې دوه باندې تاسو چې شي د پر استعمالاله شو د مینیمم د پر استعمالاله شو دلته مو شی ور کړو مو ګریټر ور کړو لیس دین ور کړو مو ګریټر کړلو نور ما سیم ټو سیم پروګرام دی فار ایگزامپل کته ته څوک وایي چې ته اوس څه مو وکړو دلته مو ویریبل مکس جوړ کړو دلته مو مینیمم کړو نور به کیو ما سیم ټو سیم لوجیک دی فار ایگزامپل
دلته چې الریډي توه پروګرام پران کې ده بند کا دا کوم دلته دا سټیټ استعمال شروع کړلو کمپایل مکړلو کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته فار ایگزامپل مو رن کړلو فار ایگزامپل مو 10 5 3 6 2 مختلف قسم ویلیو ور کړلې نو په دغه کې چې کومه مینیمم ویلیو دا مینیمم ویلیو کلکولیټ کړل او ما سیم ټو سیم لوجیک ته صرف او صرف دوزه کې مو شی وکړلو د مینیمم کې چې کومه ویلیو دا دا مو شی کړل دغه کې ما ګریټر ساين ولا غل دو ایرې نه کدا سی وی نو ته چې شی وکړه دغه ایرې چې کومه ګور دلته مثال 5 ته دلته 3 دی چې 3 دی نو مونږ خو مینیمم 3 ته یو 5 ته خو نه یو نو دا 3 مینیمم کې واچوا او کدا سی نه ونه مخکې په سیدرومه او تاسو را به دا پروګرام یې سره پورې ورسیږي دغه نه علاوه فار ایگزامپل په دغه کې کوم وکوسو مو یو ایرې کې ویل یو ورکړل او زه غواړم چې دا مو سره پر ریورس آرډر کې پرینټ کی فار ایگزامپل مو دا پرینټ کړل غواړ زه یو ایرې پاپولیټ کام فار ایگزامپل مو 1 ورکړه 2 مو ورکړه 3 مو ورکړه 4 مو ورکړه 5 مو ورکړل مو سره چې وښ ولو اولنې ویل یو لاست ویل یو چې کومه ورکړې مو سره اول اراغله پسې مې چې کومه ورکړې بیا رب سیار اغله پسې مې چې کومه ورکړې اراغله دا نورمالي تاسو ته دا اوس په دغه پروګرام کې دمره سره لوجیک نشته دی لکه سیمپل پروګرام دی صرف په فور په فور لوپ کې مو یو یوس چینج وکړلو دا شی راغلو خو نورمالي که سټوډنټ لا په پیپر کې راشي بیا ورته کسي چې دا اوس زه په ریورس آرډر کې سرنګ پرینټ کوم یو موږ خو هغه نمبر په مختلف په ډیویژن په طریقې باندې کتلې وو دا اوس څه شی ملټیپل ویلیو دی ا د آرډر ریورس کا نو چې آرډر ریورس کې نو آرډر موږ چې پرینټ کوو یا په کې ویلیو اچو انډیکس په بیس اچو ته چې 0 انډیکس په بیس باندې ویلیو ریټریو کې 0 په انډیکس په بیس مار ریټری کوا د لاست انډیکس په بیس ریټریو کنه لاست بیا پسې او دا کې ته انکریمنټیشن مونږ کو چې کله 0 انډیکس او اخر ډیکریمنټیشن وکا په هر ائټریشن کې یو ډیکریمنټ کوا ډیکریمنټ کوا ډیکریمنټ کوا نو په دا طریقا به تاسو سره چې شیوشي پر ریورس آرډر کې بیر سره ایرې پرینټ شي فار ایگزامپل دلته زه چې کوم دا بیک سلیش چې تاسو ته لګه ویزیبلټی خای دا ما پکې اډ کړلو دا کې مونږ چې وکړو ایرې کې خو ویلیو واچلې ویل یو فار ایگزامپل دا سټیټمنټ مونږ د چا شي لپاره یوز کړو ایرې د پاپولیش کې پاپولیټ کې دوه لپاره چې ته په کوم آرډر کې کوم ویلیو سمال ور کې ګریټر ور کې کوم کې سمې ور کې خو چې څنګه یې ور کې لاست ویلیو به تاسو سره فرست شي چې په بنیاد باندې دلته مونږ ته پاتنه ساينس په بنیاد باندې چې موږ سره چې دا لاست انډیکس ویلیو موږ سره فور دا نو دلته مو دا فور نه سٹارټ واخستو چې ایرې فور انډیکس کومه ویلیو مو ته پرینټ کا بیا آی از لیس دین ار ایکول ټو 0 سلا لیس دین ار ایکول زکه چې لاست انډیکس موږ سره 0 دی زکه موږ پکې ایکول لگاله دی او دلته موږ چې کړه په هر ائټریشن کې اول کې فور دی به 3 شي به 2 شي به 1 شي اخره کې به 0 شي او چې نیگیټیو شي رولز غلط شولو یا به تاسو سره چې شي پروګرام به سره ټرمینیټ شي نو په دا طریقا باندې ته په ریورس آرډر کې ایرینا چې کړای شي فار ایگزامپل بیا ورته وکسه د آوټ پټ ته دا پروګرام مو رن کړلو زه په ریورس آرډر کې ور کام فار ایگزامپل 9 مو ور کړه 8 مو ور کړه 7 مو ور کړه 6 مو ور کړه 5 مو ور کړه اوس دلته وکسو 5 ای تاسو را په فرست نمبر باندې 6 په دویم نمبر 7 په دریم 8 په څلورم او په 9 په پنځم نمبر وکه مونږ انټری ته وګورو نو انټری کې مونږ چې کړه د الټا کار کړه اول هم غټه ور کړه بیا مخ پسې کما کما دلته بیا ری ور شو د لور نه اسندینګ او په ډیسندینګ آرډر کې دا تڅ چې کړه شي په دا طریقا په ایرې کې د انډیس په بیس باندې دا ویلیو کلکولیټ کاله یا ارنج کاله شي فار ایگزامپل دغه نه بعد ګوره مونږ دغه نه مخ کې چې څومره وکړل دا مونږ په ډاینامیک انیشلایزیشن باندې وکړل یو ایرې نارملی مونږ سره سټیټیکلی ته انیشلایز کاله شي مونږ نارمل ویریبل کتل او چې نارمل ویریبل به مونږ چې په ترو باندې فار ایگزامپل دلته یو ویریبل څه شي په کم نه خو تاسو انفارمیشن د پاره مو دلته ولیکلو ان نم دلته مونږ په دغه طریقا باندې مونږ دغه څه یو دغه مونږ یو سټیټیک انیشلایزیشن اف نارمل ویریبل د مونږ سره یو نارمل انټیجر ویریبل دی دغه انټیجر ویریبل سټیټیک انیشلایزیشن دی فار ایگزامپل دا سم مطلب سټیټیک ویری انیشلایزیشن دی زکه سټیټیک انیشلایزیشن دی چې کدا ته اوس هر څومره ټایم رن کیم په دغه ان کې بوندا 20 ویډیو دا چینج کیږي نه زکه ورته موږ سټیټیک انیشلایزیشن یو نو موږ خو نارمل ویریبل سټیټیک انیشلایزیشن کتل او ایرې سټیټیک انیشلایزیشن به سرنګ کی زکه چې ایرې خو موږ سره نیچر چینج شو نارمل ویریبل خو نه دی چې نارمل ویریبل نه دلته اوس موږ سره څو لوکیشن دی سپیګ لوکیشن دی نو تب اولنای چې دا دوا کرلی بریکټ په مانس کې چې څومره ویلیو فار ایگزامپل دلته مو سره څو میموري لوکیشن دی 6 میموري لوکیشن دی مو پکې 6 ولیکل لیټ چې دلته زت شي کم زته دا دوا کم هم چې اوس پچ شي کی دا یې به مو سره پاپولیټ شوی په دغه فور دغه ویلیو باندې او په دغه کې به چې چالي په دغه دوه کې به 0 اچالي فار ایگزامپل دلته مو چې کړو دا مو کمپایل کړلو
دغه مونږ هارد کوډ یایو ان پکې چې خا ان مو دوا پیر یوز کړو مو الډی ان دا مو ډبل ان کړلو مو ان الډی لون دیم یوز کړو فار ایگزامپل دا مو سرچ شې شو کمپایل شولو رن مکړلو چرن مکړلو دغه کې زه اصل کې نه صرف مو انیشلایزیشن کړای مو پکې لینیئر سرچنګ کړای مو سره مختلف قسم سرچنګ کیږي فار ایگزامپل مو چې مو 40 ویر کړلو نو مو ته به وخی چې 40 په کوم لوکیشن باندې پراته ده دلته سي چې ویل یو 40 دا فاوند شو په اری کې په کوم انډیکس باندې په انډیکس 2 باندې فار ایگزامپل کزه دا غونډه دا کمپلیټ اری ز پرینټ کم دوزه کې چې کم دغه کوم لوجیک ته دغه پروګرام دی دا دوزه کې زه چینج کوم فار ایگزامپل دلته مو چې ولا غالو مو دا ملټی لائن کمنټس ولا غالو ملټی لائن کمنټ نه زبات شي کم زه مثال په تور په سی اوټ سټیټمنټ کې چې کوم ویل یوز دی په اری کې دا ز پرینټ کوم دلتا بزولی کم ایرے او دلتا بزولی کم آئی او صورتا کسے چی سکی گی پا کمپائل مکڑلو ای کمپائل نا بعد بزدہ چھے کم دا بز رن کم چھ رن مکڑلو او ما دا فائنڈ والا چکم میسیج دے دا بتا بان ختم کو زکا چھ دلتا مونگ چھے ویر کڑائی زا اس فیل حال زا سرچنگ فار ایزامپن نکم دا با ملٹی لائن کمنٹس کڑلو کمپائل مکړلو کمپائل نه بعد مو چې کړلو دا مرن کړلو چرن مکړلو نو چې وکړلو دلته موږ سره د اری دلته اوس په ملټیپل سټیټمنټ کې دا ایگزیکیوټ کړلو ځکه چې موږ سره ته چې فور لوپ ته نو دلته به زه ای ان ډی ال ولګوم چې مو سره چې کی دا په یو لاین کې رانو ولی په نیو لاین کې دا ټولی ویلو مو سره پرینټ کی کمپائل مکړلو ای کمپائل نه دا په یو لاین کې راوستلی ویزیبلټی ځکه پرابلم وو پہلا نمبر باندې موږ سره پیری کې چې 10 دی 10 یې پرنٹ کو بیا چې 30 دی 30 بیا 40 بیا 50 په لاست کې چې وا چلو انټیجر ټایپ ته نو ځکه په دغه کې په لاست کې تاسو سره پاپولیټ کړو 0 ټایپ نه نو په دا طریقہ کې تاسو سره ملټیپل سائز ګورا مور ته په سٹارټ کې کې دي شي ویلی کې نمی کړي اوسې واورو په دغه سائز لیکلو کې موږ سره څه نقصان دی ګورا یې ډیکلریشن چې کله ته وکی دا اوسې تاسو سره چې شولو دا مونږ دغله دغه ایرې له سایز سټیټیک کړلو څه مطلب سټیټیک کړلو کله چې دغه سایز نه کمی ویلیو ته مثال په تور باندې دلته مو سره ریزرویشن څومره شوی په میموري کې مو سره ریزرویشن شوی دا انټیجر ټایپ ته 6 میموري لوکیشن دی نو 6 ملټیپلای بای 2 فار ایگزامپل 2 بایټ مونږ سره سپیس ریزرو کوي کف چا والا کې 4 وینو پر 4 کې بوله زره ویر کې څومره بایټ ریزرو شو 12 مطلب دا چې دا موږ سره شپږ انټیجر ویلیو کته پکې ویلیو اچي او کپ کې نه اچي په میموري کې په دغه لوکیشن کې بل ویلیو نشي اچال دا ریزرو شولا چې ریزرو شولا دغه داسې مثال دی مثال په تور ته په یو ګوډي کې وخیږي و نیم ګوځي د ګوډي ټیکټ وکي په یو سیټ کې نه اوسې نو په بل څوک پرې غدي نه پکې پخپله کې نه او اې څه شی نه ونه کړو خو ځای راکړلو نو دای موږ سره چې دا موږ اصل کې چې تکله داسې قسمه انیشلایزیشن یا داسې قسمه ډیکلریشن د ویریبل ټایپ اری ولا وکي نو آی تو سره باوند شولا سرنګ باوند شولا ک سایز یو تیږي خو اسیم نشي ستور کاله چې کم شولو کم کې سره دغه سی میموري وستایج وشي نو دغه بچ کې دوه پر ته چې وکا دلته سایز ما ور کوا چې سایز ور نه کې نو ډاینامیک چې تو سره څومره سایز وي دو موږ مطابق په تو سره رادرومي فار ایگزامپل دا ته دوزه کې مو ختم کړو ګورو مې چې کیږي کنه کیږي او شولو دلته مې موږ سره چې اوس الریډي موږ سره فار ایگزامپل ما فور ویر کړی دی دا به زه فور ویر کم بیا ته زه وخوم فار ایگزامپل ما کمپایل کړلو ما رن کړلو ما سره چې وشولو ایرې کې دغه میسج خو الریډي موږ خو سرچنګ پکې فیل حل ونه کړلو اوس د سایز نه ویر کم دلته زه چې کم دلته مثال په تور باندې ما پکې بل ویلیو ویر کړلا فار ایگزامپل څومره ویلیو شول د ویلیو کاونټ کلیټ چې دا کې فار ایگزامپل مو چې کړلې 10 ویلیو مو ورکړي چار څومره یې پاتنه لګي کني ویش مرو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 دی دا به زه چې کندا مو 11 کړلو فار ایگزامپل اوس زه ګورم په چې څومره تاسو سره سپیس وی او ممره به تاسو سره چې کیږي ریزرویشن بیر سره کیږي اوس چې وش او ما تاسو سره 11 ریزرویشن وشولو نو دا موږ سره تاسو نه نورمالي څوک په انټرویو کې پښتنه کړای شي کچا پروګرامینګ لوجیک خوي چې په ایرې کې چې کله ته انډیکس کیو نمبر ویر کې په مونې سره لیمیټیشن ولاږي ګا لیمیټیشن په کیسي لیمیټیشن په کې دای چې ته د سایز نه یو ویلیوم نشي زیاتاله فار ایگزامپل دلته مو چې کړلو مو 11 کړلو
زه اوس ګورم دلته زه یو ویډیو ورکم زین چې زه خیر ده بس روان کار ده خیر ده یو ده پکې بلم سیو کی ګورو چې سیو کالی شي کنی شي سیو کالی مولې ایرر را کړلو ای تو سایز ایکسیډ کړلو نو دا اوس فلیکسیبلټی پکې نشته په دغه کې په دوړو کې نه پکې زیات اچولی شي چې کمی پکې واچوي هغه کم هم بیا تاسو سره ویست شولو نو دغه فلیکسیبلټی راوستو لپاره موږ سره پروګرامینګ کې په ایرے کې دا فنکشنل رشته چې په انډیکس کې ته شی ما ورکوا ویلیو پر ان ټایم ډاینامیکلی چې څومره سایز کا کمی دا ګوره نارملی موږ سره انټیجر ټایم کې موږ سره فکس وي پته نه لګیږي دا موږ په کوم کیس کې یوز کوو دا موږ یوز کوو فار ایگزامپل یو نیم کلم چې ته یو کریکټر ټایپ ایرے خلی ګوره دلته زه ته ډکلیئر کامې خو فی الحال زه پاپولیټ کام نه فار ایگزامپل مو نیم ولیکلو اوس په نیم کې داسې کسان شته لکه تاسو په کراس کې چې کوم حسیب دی سید حسیب علی شاه بخاری یا بونیر یا داسې یا مونږ چې کوم پیران دي مونږ والا هغه والا بونیری بخاری دواړه شي نو دا اوس ایکسپشنل کیس دی په کلاس کې خو هر سټوډنټ دومره اوږده نه مانی نارملی 15 نه 15 کریکټر پورې که دا وکړ سیدا 40 ته لاړ دی چې 40 ورکې سپیس ضایع کیږي تا نه چې 15 ورکې دغه نامه به دا پیړه راشي بقیا ضایع شوله نو دا له موږ سره بیا څه شی دی دا قسمه کیس دی چې دلته ته سایز ما ورکوه وړوکي کس نامه راغله وړه وړوکی سایز بورته سین کیږي ډاینامیکلی چې نامه غټیږي او هر څومره مضمون د په نامه کې راغلو هغه به تاسو سره ریسټرکشن در باندې نشته دی نو نارملی په نیومیریک ډیټا کې موږ سره دا دومره پرابلم نه کی خو په اخ ټیم کې چې مثال په تور ته ایډریس ټور کې اوس په ایډریس کې چا هغه بلانډ یوز دغه کالج سره ممکن ده چې څوک ویږي چې نیر ټو د کالج یو کور نامه ورکي او بل پکې په شلمان کې دغه چې څومره لیارې دا پکې وښایي چې دغه سره نږدې دغه سره نږدې دغه سره نږدې خیرې کې شلمان ته ورسیږي نو دا اوږد ایډریس شولو یا سټریټ نمبر هاوس نمبر په پېښور په دغو کې وکسي نو دا کا مطلب هغه ځای سره ته لاندې خو ته به په دوه درې سټېټمنټ کې ولیکي که ته لرې وي نو کلیئر کېدو لپاره به سټېټمنټ زیاتې نو په دغه کیم په ایڈوانس کې مونږ ته د ایډر سایز نه یی پتا چې څومره سایز ممکن دی نو مونږ به دلته شي کو دغه مونږ د سایز ډاینامیک او ډاینامیک ته سایز لیکما چې څومره هو به پکې سٹور کیږي نو دا مونږ سره نه به پکې میموري ویسټیج کی ګوره کډیر ولي کی فار ایگزامپل ته وایي چې 100 خو ټیک ته 100 نه زیات خو بنې یو نامه 100 ولا ورکا نو یار ته ما وخاله چې د کوم ټایم پیو موږ ټایم په ډیټا باندې او 0 مونږ سره انټیجر دی په 0 باندې فیل شولو چې فیل شو دا ته بیا نشي استعمالاله نو په دغه کې څه شي که تو مثال په تور باندې ساینس ویر نه کړلو چې د کوم ټایم ډیټا کمیږي اټومیټیک کمیږي چې زیاتیږي په خپله باندې زیاتیږي نه په زیاتېدو باندې تو باندې زه ریسټرکشن شته نه په کمیدو باندې پر ان ټایم چې څومره ساینس د وو اکچول هغه ساینس بورته الوکیټ کیږي په میموري کې به اکچول هومره میموري لوکیشن بورته الوټ کیږي نو دا یو ضروري لکه کنسپټ دی په دغه ایرې کې دغه نه علاوه فار ایگزامپل موږ سره مختلف قسم سارټنګ دي سارټنګ کې دي چې تاسو ډیټا سټرکچر په دغه سمستر کې خونه په نیکسټ کې دی پاکي وایو کې دي چې په پیله سمستر کې ویلي ارې ته ته چې وکړل ایر ریګولر ډیټا د پکې ویر کړو تی سارټ کې یا په سینډینګ کې یا په ډیسینډینګ کې دغه لپاره مختلف قسم سارټ استعمالېږي فار ایگزامپل سلیکشن سارټ ته ببل سارټ ته داسې نورم مختلف قسم سارټ دي سیکوینشل فار ایگزامپل خدل ته اوس مونږ چې کو مونږ په سلیکشن سارټ باندې مونږ یو ایرې پاپولیټ کوو او بیا مونږ چې کو اوریجنل ایرې پرنٹ کوو او مونږ چې کوم فار ایگزامپل د په کوم مونږ سره سارټ شوی دا سارټ شوی ګوره مونږ چې ارینجمنت یو کو په اوس چې کی شي د مونږ سره لیست څخه لته شي وی یو ارډر لیست جوړ شي ارډر لیست کې مطلب ټاپ په ټاپ پسې پسې بیا پسې راکمیګا یا فیل په ټاپ اغه نه پسې چې کوم په مارس کې کام دی په یو ارینجمنت په یو سپیسیفیک کرایټیریا په بیس باندې پیسونه چې چا ډیر زیات یا په ټاپ چې پسې کام یا پسې بیا پسې څومره راکمیږي نو په داسې بنیاد باندې که تاسو سره ډیټا وي او تی ری ارینج کوي ته ولا یو آرډر ویر کوي نو د پر موږ سره داسې قسمه پروګرام استعمالېدای شي فار ایگزامپل دا مو کمپایل کړلو دا مو انټر کړلو زه ولا څه کوم فار ایگزامپل مو 2 ویر کړله 9 مو ویر کړه 4 مو ویر کړه 6 مو ویر کړه او 1 مو ویر کړه دا اوس کوو کې سړي ری ارینج نه موږ سره ډیسټربنس ته پکې انټر مکړله نو دلته مو سره چې شو کړو اوالي مو سره اوریجنل چې مو شي ور کړی 2 9 4 6 1 دا ور کړل به مو سره چې شو کړل په 1 2 په یو ارینج فارم کې مو سره دا ایرې چې کړل دا سارټ کړل نو دغه لپاره موږ سره چې شي نارملی دا اول نه چې کوم سټېټمنټ دی دا خو ډاینامیک پاپولیشن دی ایرې والا چې کوم کې سمم ته ور کې بیا موږ دا اوریجنل ایرې پرنٹ کړی اوریجنل ایرې نه بعد موږ شي کړی دلته موږ شي کړی فار ایگزامپل دلته چې مو سره دا لاندې راشي اول چې کومې دا ویلیو دا زه سره کمپیر کام کمپیر کېدل کې ما موږ سره فار ایگزامپل د مینیمم او د میگزیمم په بیس کې مینیمم په بیس کې او د میگزیمم په بیس کې موږ اوس د مینیمم په بیس باندې کړای دی فار ایگزامپل اولنې چې کومه ویلیو دا اولنې ویلیو که تاسو سره د چشینه د دویمې ویلیو نه وړاوه
خو پری که نو لالان دی کار وکا فار ایگزامپل دلته مو سره شي کیږي ګوره دلته مو ورکړې شي اری کی دلته مو ډبل لوپ استعمال کړی فار لوپ مو استعمال کړی ډبل واجه سره چې په یو ټینګ کی یو اری ز دوا پر ایکسس کام څه مطلب دوا پر ایکسس کام ګوره په دغه کی سټیټمنټ کې مونږ شي کړه ډبل فار لوپ مو استعمال کړی او په فار لوپ کې کوم لوپ کاونټر ویریبل دی چې کوم مونږ سره انیشلایزیشن ویریبل دی دغه وکسونه دغه نه به تاسو ته کلیر شي فار ایگزامپل موږ سره انډیکس دی دا 0 دی دا 1 دی دا 2 دی دا مو سره چې 4 دی اوندا 15 ویلیو مو فار ایگزامپل په مختلف آرډر کې ورکړي دي اوس په هغه ولانې ری کې چې کوم مو فار ایگزامپل ورکړي د کمپیریزن زرنګ کم په اری کې آی کدا ویلیو ګریټر وی چې شینا په اری کې د چې شینا د جینا اوس د آی او جی مو سره لوپ کاونټر ویریبل دی فار ایگزامپل آی ایکوال ټو 0 I less than for example 5 plus plus I اوس دلته مو سره چې کوم فار ایگزامپل فار جے ایکوال ٹو آئی پلس ون جے لیس دین فائیو او پلس پلس فار ایگزامپل جے اوس کا دلته وقسم چې دلته زیرو وي دلته بچ شي دلته به ونی چې دلته ون شي دلته به ٹو وي واجه څه ده چې زه دا دوا اول سره دا دوا کمپیر کوم د دغه دواړو ایلیمنٹ کم مثال په تور باندې په دغه کې چې کومه ویلیو ده دا ګریټر وي دغه نه دلته فائیو ته او دلته ون ده دا ګریټر دي دا لون دي چې کوم کوډ دی دا کوډ ایگزیکیوټ کا چې وکا دا کوډ دلته مثال په تور باندې مونږ یو ویریبل ډیکلیئر کړو هغه مونږ څنګه ماور کړه هغه مونږ ټیمپ نه ماور کړه دا چې کوم ویلیو دا ټیمپ له موکا دا چې کوم ویلیو دا چیرته موکا دا دلته موکا او چې کوم په دغه کې ویلیو دا مونږ علي دلته موکړه ده دا به واپس چیرته موکی دا به موکی د دغه ځای نه تاسو سره چې وشو ری ارینجمنت سره وشولو دا ویلیو ګوره مونږ په یو ټیمپرری میموري لوکیشن کې د ټیمپرری ټایم د پورا سیو کړل اوس دا ویلیو راولم دغه ځله ک ډایرک مو دا ویلیو دته کاپی کړي وای خدا به یو رائټ کړي وای نو زه خدام نه ختمم چې دا نه ختمم دا به زه په یو بل لوکیشن قدم ابل لوکیشن مو ولا یو ټیمپرری لوکیشن جوړ کړو ټیمپرری سلا ورته یم کمخ کې دا سی ویلیو راغله چې دغه نه کوم وځ بیا دغه دا مو کوم زه پکې دا پرمننت نه ساتم ای مو سره دا ویلو چې کومې دا زه پرمننت ساتم او دا ویلو مې مو سره په هر ایټریشن کې کدغه کنډیشن فیل هغه شو فل فیل شولو مطلب دا چې په دغه لوکیشن چې کوم انډیکس هم وي فار ایگزامپل 0 دی 1 دی 2 دی 3 دی 4 دی کدا کنډیشن چې دلته کومه ویلو دا دغه کنډیشن نه فار ایگزامپل ګوره چې دلته 0 انډیکس وي دلته دا سره چې فرست انډیکس دی که په 0 انډیکس ویلو د فرست انډیکس نه ګریټر وي دا زه دلته راولم چې ډیری کې راولم خدا ویلو به تاسو سره اوورایډ کی زه خدا نه ختمم دا به زه دلته راولم کته چې دا دلته راولا چې دا ډیری دلته راولي خدای ختمه کړله مې دغه پر مو تړډ ویریبل وخت دا ویلو زه دلته دا چې کومه ویلو دا زه دلته را کاپی کوم یو نه با چې کومه دلته ویلو نه دغه کې مونږ درې اسایمنت اپریشن کړی ګوره اولنۍ کې مثال د کنډیشن ټرو شو په فرست انډیکس ویلیو تاسو سره چې شه مثال په تور دغه کیس ته 5 او 1 دی چې دا شولو نو لاندې را کوشه چې وکا چې په دغه فرست انډیکس کوم موږ سره 0 دی چې په دغه کومه ویلیو پرتا نه په ټیمپرری ویریبل کې واچو ټیمپرری ویریبل مو برب الریډي ډیکلیئر کړی په کوډ کې بیا چې وکا چې په دغه کوم په فرست انډیکس په 1 انډیکس باندې 0 پلس 1 نه 1 نو سی په 1 انډیکس کوم ویلیو نه په 0 انډیکس واچو او بیا چې کومه په ټیمپرری ویریبل کې کومه ویلیو دا په چش کې واچو په 1 انډیکس کې واچو یو دا 0 انډیکس ولا 1 نه لاړا 1 سوې اصل کې دا کمپلیټ چې کوم دغه موږ سویپ یو دا سره موږ سویپ کړل دا کنډیشن ټیسټینګ نه بعد هم سویپ کړ ډایرک هم نه سویپ کړی نو په دا باندې به ټول چې کومه ایریا دا به تاسو سره چش شي دا به سره رین شي نو کدا وکسي موږ یو سپیسیفیک ایریا کې دوا ایلیمنت سلیکټ کوو کمپیریزن کو یو په بیس د سویپ کو زکه دغه موږ چې دغه موږ سلیکشن سورټ یو ډیریک خو نه کړی یو کم په نوس دا لین تیرې 100 ایلیمنت دی دا 100 ایلیمنت په یو پړه کې نه شوی دا ایلیمنت بای ایلیمنت مونږ کړی دا نو دغه وجنه سلیکشن اف یو سپیسیفیک دوا پورشن دغه ری نو دغه وجنه دغه مونږ تیر دغه مونږ سلیکشن سورټ یو بیا مونږ چې وکړو په دا طریقه باندې مونږ دا سورټ کړل فار ایگزامپل دا به ځلې ته بیا کمپایل اورن کم دا مرن کړل فار ایگزامپل زول چې ور کم 8 مو ور کړه 3 مو ور کړه 1 مو ور کړه 5 مو ور کړه او فار ایگزامپل 9 مو ورکړه مختلف قسم ویلیو مو ورکړه کنډیشن ټیسټینګ نه مخکې یې موږ سره اوریجنل ایریا په دغه شکل کې دا و چې کله ارینجمنت یې و شو 1 3 5 8 9 دې موږ سره چې شو ارینج شو نه نو په دا طریقه باندې چې کړه چې تاسو په ایریا کې ارینجمنت کړای شو سورټینګ کړای شو یې دغه نه علاوه په دغه کې دوه شې نه نور پاتې شول کوشش وکړو چې پیر پورې ځبانې زه تاسو ته پکې هم وکم ځکه چې عام ضروری دی یو پکې 2 ډایمنشنل ایریا به موږ سره انګی نشلایز کوو اخ کې به دوا اپریشن دي کې ویجی په پیپر کې مل راشي څه پته نه لګي دي کني ضروري چې زدم شي کوشش وکم چې پاکي تاسو ته سمیشن سبټریکشن ملټیپلیکیشن په ری کې
اواجه داش دغه کې میتھمیټیکل رولز استعمالېږي مطلب کوم وکسو هر یو رو دا کله برابر وو د سیکنډ فار ایگزامپل دلته مو سره چی ګوره په سمیشن کې دمره پرابلم نه راځي فار ایگزامپل دا یو چی مو سره یو میټریکس ام دی دلته مو سره یو میټریکس ان دی په دغه کې الیمنت بای الیمنت سمیشن کیږي فار ایگزامپل دلته مو سره چی په دغه شکل کې وایره ده اوس دا څه کېږي دا الیمنت په دغه سره جمع کیږي دا به دغه سره جمع کیږي دا به دغه سره جمع کیږي دا په سمیشن او په سبټریکشن کې دا پرابلم دی اوس که زه ملټیپلیکیشن نه راشم په ملټیپلیکیشن کې دا رول نه فالو کیږي فار ایگزامپل دا مو سره ام دی دلته 1 2 3 فار ایگزامپل 4 دلته بس شوی تو سره که دلته او روغانی پکې هر څه شوی کالمی پکې هر څومره وي خو دلته به تو سره دا شکل کې وي که مثال په تور باندې دلته سنگل کالم ملټیپل رو وین دغه په منځ کې اوس ملټیپلیکیشن کیږي خو که دلته سره څه شوی دلته تو سره فار ایگزامپل په دغه شکل کې 1 2 3 4 داسې شکل کې مثال داسې ممکن دی دغه په منځ کې بیا ملټیپلیکیشن نه کیږي دا یو رول دی مونږ یو چې د فرست کالم د فرست کوم میټریس دی د فرست میټریکس د کومه رو چې دا په دغه کې چې څومره الیمنت دي دا به سیکنډ چې کوم میټرس دی دغه څه شي د کالم دغه کې رو شول په رو کې الیمنت شول د الیمنت چې کوم نمبر شول په دغه کې څه شي شول په دغه کې موږ سره کالم شول په کالم کې موږ سره څه شي شو نمبر اف الیمنت چې دا نمبر اف کالم چې کوم الیمنت دي دا دغه سیکنډ کدا دا فرست د نمبر اف الیمنت اف د رو برابرې ملټیپلیکیشن به کیږي ورنه دا به توله شیر کوي دا به ایرر کوي نو دا کوم موږ سو دا اوس ټو ډایمنشن لاندې بم څه الیمنت مثال په تور باندې وي مونږ ټو ډایمنشن چې شته چې په کې روم وي کالم هم پکې وي نو په یو ټو ډایمنشنل ایرې کې به مونږ انیشلایزیشن سرنګ کو ډیکلریشن به سرنګ کو او په کې به میتھمیټیکل اپریشن سرنګ کو تا به ان شاء الله کوشش وکړو چې په نیکس کلاس کې وکړو ختم شولو بس او راځه اسماعیل صاحب